سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. پام وکړئ، د نن تازه او مهمو خبرونو ته لمینه یوټیوب چینل څخه. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي سوله الهي امر دی او ورته ژمنتیا لري، او په دې برخه کې به وروستی تصمیم افغان ولس نیسي. عبدالله عبدالله ویلي چې د سولې بهیر چې اوس مهال یې مسؤلیت ده ته سپارل شوی دی، په ټول توان او وړتیا به یې وړاندې یوسي. عبدالله عبدالله د سولې بهیر کې د میرمنو او ځوانانو په شتون ټینګار کړی. د بهرنیو چارو وزارت وایي د پاکستان پوځ منلی چې د افغانستان پر ختیځو سیمو په توغندي با توغندي نه واروي. بهرنیو چارو وزارت دا څرګندونې داسې مهال کوي چې پاکستانی ځواکونو د تېرې چهارشنبې په ورځ د کونړ په مرکز اسداباد او سرکانو ولسوالۍ کې د استوګنې پر کورونو توغندیز بریدونه وکړل چې پکې دولس تنه ملکي وګړو ته مرګ ژوبله واوښته. بلخوا پاکستانی رسنیو ویلي چې د افغان ځواکونو ځوابیه بریدونو کې درې پاکستانیان وژل شوي او دولس نور زخمیان شوي دي. د تیرو څلېرویشتو ساعتونو پر مهال په فاریاب، سرپل، بلخ، غزنی او پکتیا ولایتونو کې 106 وسلوال طالبان وژل شوي، 24 تنه یې ټپیان او درې نور یې ژوندي نیول شوي دي. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر حنیف اتمر له ایران غوښتي چې د اوکراینی الوتکې پیښه کې د وژل شوو افغانانو کورنیو ته د تاوان ورکړل شي. افغان حکومت 50 نور طالب بندیان له بنده خوشې کړل. د ملي امنیت شورا وایي دا کسان چې پرون د طالب بندیانو د تبادلې په لړۍ کې خوشې شوي دي، په هغو بندیانو کې نه دي شامل چې حکومت وایي خطرناک جرمونه یې کړي دي. د ننګرهار د دور بابا ولسوالۍ اوسیدونکي وایي پاکستان د سزوبي په زری سیمه کې 2.5 کیلومتره د افغانستان خاورې ته مخکې راغلی او هلته یې د قیمتي ډبرو کان په استخراج لاس پورې کړی دی. د طالبانو د قطر دفتر ویان سهیل شاهین ویلي چې پرون امریکایي بی پیلوټه د دوی جنگي کاروانونه نښه کړي او دوی ته یې پکې مرګ ژوبله اغوښتې ده. د نیویارک ټایمز په راپور کې راغلی چې د افغان ځواکونو د تجهیز، روزنې او د کوچنیو ډرون الوتکو په کارولو کې د امریکایي ځواکونو هڅې کمې شوي دي. ملګرو ملتونو د پاکستان د تحریک طالبان مشر نورولی محسود د داعش او القاعدې د بندیزونو په لیست کې شامل کړی دی. ټرمپ ویلي ایران دې د لاریون کوونکو له اعدامولو لاس واخلي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ایران ته خبرداری ورکړی چې نیول شوي لاریون کوونکي دې نه اعداموي. او په وروستۍ خبر کې راځي چې د پاکستان هوایی چلن ادارې ویلي دي د دغه هیواد د هغو پیلوټانو اسناد چې د جال شک پرې کېده کومه ستونزه نه لري. یا د ادارې په یوې اعلامیه کې ویلي چې د دې ټولو پیلوټانو جوازونه یې سم دي او پر هغوی چې شک پرې کېږي وضاحت پرې غوښتل شوی دی. قدرمنو کتونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.